अस्सलामुअलैकुम। नन्बजु सासर शेयर कोम द प्रूटू द पिरनई यानी फ्रूट कस्टर्ड आसान और मज़ेदार रेसिपी और हेल्दी रेसिपी खास कर पाख्तर के द मेलमनो द पारा नराजी ची स्टार्ट को टोटोलो नावल बा यौ कप पई वाखलू व यौ कोलाव लोखी के और पागी के बाद दो चमचे पिरनी यानी कस्टर्ड छिदे आगा वरवाचो तासु د خپل خوخي او د فلیور مطابق کسټرډ اغسته شي। د پیرنی د وراچولو نه پس پمنګا دا بالکل مکس کو چې پدې کې غوټي جوړې نشي او یو شانتي حل شي। کله چې دا حل شي موږ به یو پتیله راوالو او پاغي کې به پي چې دی ورواچو تقریبا سلور کپا تاسو کپای نه نو وبب کې هم شامل ولې شي د پي سره। कल चिपई उखुट कीगी नुमंग बपदी की चीनी वरवाचऊ तकरीबन नीम कप चीनी ची दागा बवलड़ू ची आगा पपयू की यौशांति हलशी। कल ची चीनी पपयू की हलशी ददीना पस चिमंग कमा पिरनी हल कड़ीवा आगा बवता पकलारा कलारा बांधी वरहचऊ पयूजे बैनवर हचऊ और मुसलसल बप की चमचऊ हु चिदा पिरनी गोटी गोटी नशी। दग शांतास د پیرنی په دی لوخي کې به هم اول چمچ وهاي چې دا ټوله یو شان حل شي او دا غینه پس په وروار چوي। پیرنی و تر هغه پورې بخوي چې په چمچ په سر باندې د پیرنی یو پټ شان راشي یعنی ټینګواله چې د غن ډیر زیات ټینګ نه دا به موږ راکوزکو و به لړو د خولو د پاروي کیدو। کله چې پیرنی یخشي نو دا به منګه هلکو چې لپاسه نری پټ شي د پکې یو شان حل شي او د خپل خوخي مطابق فروټ شي د پکې شامل ولې شي। انار کیوی او کیلا او مرنه منګه غستل تاسو د سیزن مطابق فروټ اغسته شي او مقدار هم په خپل خوخه اغسته شي। فروټ په پکې وروار چوي لک شانتي فروټ په منګه د لپاسه وراچول د پاره پاتې کو باقي فروټ په ټول ورواچو فروټ چې د هغه پکې یو شانتي حل کړي। اوس به یو ښکلی شان لوښی راوالی او پای کې به دا پیرني وروار چوئ। پیرني ډېره زیاته یخه شوي نه ده کله چې موږ دا ډیکوریټ کو د دې نه پس به یو دوو ګنټو دپاره په فریج کې کیدو। اوس به پې د لپاسه نه د خپلې خوښې مطابق یا کم فروټ چې موږ پاتې کړو هغه وروار چو او ښکلی شانتي به تیار کو। دا ریسیپی ډیره اسانه او مزیدار ده او خاص کر د وړو دپاره او دا اختر کې د میلمنو دپاره ده نو څونه په اسانه طریقه سره زموږ سره د فروټو پیرني یعنی فروټ کسټرډ چې دی هغه تیار شو। که ستاسو دا خوښوئ نو پلیز زموږ دا چینل لایک کړئ شیر کړئ او سبسکرایب یې کړئ شکریه।